زما ځوان 12 نه فارغ دی ورته وایي چې غواړي چې ګورم به څه شی وټاکم د کانکور په وخت کې راځي مشوره کوي ډاکټر صاحب څه شی وټاکم ملا دې ماته شه ته تر اوسه خبر نه یې چې باید څه شی وټاکې ته تر اوسه خبر نه یې چې ستا مهارت څه شی دی که ته خپل 15 صفتونو باندې نه پوهېږي او پرې مطمئن نه یې خو خود به دې تا ته د تا مور و پلار په ژوند کې پرېکړه کوي زه داسې ځوانان لرم چې پلار یې هلته ناست دی په بل اتاق کې ټوخېږي تنفسي ستونزه لري د مورې فشار لوړ شوی دی او دی دې اتاق ته راځي ډیټا یې چې دی په کرز فاله کړي او جنسي بد فلمونه ګوري واقعا غیرت همدا دی پس که ته غواړې چې پوه شې چې ستا جنون په څه شي کې دی باید کار وکړې د راشد خان کیسې ته وګورئ راشد خان په ماشومتوب کې ځي کرکټ ته مور و پلار یې وایي چې ته باید ډاکټر شې مکتب ته لاړ شه دا بیا تښتي د مکتب نه زه نه وایم مکتب نه وتښتئ زه فقط د راشد خان جنون ښایم چون پوهېدو چې دی څوک دی هدف یې همدا دی پلار یې ګیر کوي مور یې ګیر کوي چې دا کرکټ ته ځي مکتب سره یې مینه نشته وهي یې دی مکتب پرېږدي خو کرکټ پسې دی چون جنون یې همدا دی جالبه خبره دا ده چې زه یو ځوان ته وایم چې 22 کاله عمر لري ورته وایم خپل 15 صفاته دی ووایه راته یې نشي ویلی زه نه غواړم دا پوښتنه د تا نه وکړم چې ما بعد ته هم خپل 15 صفاته پوره نشي کړی اما که کوم ځوان په خپلو 15 صفتونو په 22 کاله عمرو کې نه پوهېږي توقع لري چې هغه باندې به یې مور و پلار زور نه وي که زه پوهېږم چې زه ښه ویاند یم که زه پوهېږم زما چهره ښکلې ده که زه پوهېږم زما سترګې ښکلې دي که زه پوهېږم زه خلاقه یم که زه پوهېږم چې زه یو ښه ډاکټر یم زه مور و پلار ته قناعت ورکوی شم ورته وایم هی دا زما فیلډ دی تاسو یې رانه نشئ اخیستی اما کله چې زه نه پوهېږم چې زما وړتیا څه شی ده او زما مور و پلار ماته ټاکي چې ستا وړتیا دا ده نو خو بیا بهتره ده د خپل مور و پلار ومنم که ته خپل 15 صفتونو باندې نه پوهېږي او پرې مطمئن نه یې خو خود به دې تا ته د تا مور و پلار په ژوند کې پرېکړه کوي اما که ته زه یو مثال در کوم زه یو ځوان لرم په خوږیاڼو کې دی په 11 کلنۍ کې انجینر دی د خلکو برکونه جوړوي خلکو ته لیندواني کوي خلکو ته چې دی دغه لمریزه برېښنا چې راځي دا ورته تېروي فیوزونه جوړوي د دوی خپل کور چې کله جوړېده دا سړی لګیا او خپل کور ته یې لیندواني وکړه د 12 نه چې کله فارغېدو مور ویله چې ته خو انجینر یې نو مونږ او ستا سره څه وکړو مونږ غوښتل چې ته ډاکټر اوسې ته اوس په خوږیاڼو کې تر ټولو مشهوره سړی چې د چا برق خرابوي ته منډې ور د چا چې میټر خرابوي ته منډې ور د چا چې فیوز الوتی ته منډې ور اوس نه دی عاید پکې جوړ کړی نو مونږ څنګه په تا ته ووایو زما ځوان 12 نه فارغ دی ورته وایي چې غواړي چې ګورم به څه شی وټاکم د کانکور په وخت کې راځي مشوره کوي ډاکټر صاحب څه شی وټاکم ملا دې ماته شه ته تر اوسه خبر نه یې چې باید څه شی وټاکې ته تر اوسه خبر نه یې چې ستا مهارت څه شی دی خو باید مور و پلار دې اوس پرېکړه وکړي ما وویل زما مور و پلار تر ټولو شدید عکس العمل دا و ما ته ویلې چې ته زموږ زوی نه یې که ته ډاکټر نه شې اما نن د هغوی زوی تر ټولو ډېر مشهوره په میډیاو کې دی چون زه پوهېدم زما مهارت دا ده چې باید خبرې وکړم زه پیدا شوی دې ته یم چې د خلکو ژوند د خبرو له لارې تغییر کړم سمه ده چې زه یې ډاکټر کړم اما داسې ډاکټر چې د تداوۍ نه یې خبرې ډېرې دي چون دا زما مهارت دی په زه فکر کوم مور و پلار مه ګناهګاره کوئ تاسو ګناهګاره یاست چون نه پوهېږئ ستاسو استعداد په څه شي کې دی کوم ځوان خپلې مورکۍ ته په 6 او 9 صنف کې ویلي چې زه غواړم دا شی اوسم او دغه مور و پلار ویلي چې نه موږ تا نه پرېږدو چې دا ټاکنه وکړي زوی پلار ته نشي ویلی ځکه هغه نه پوهېږي تی پلار مسؤل دی چې ورته ووایي چې بچی ته آینده کې غواړي څه شی جوړ شي او که پلار چې 10 صنف ته ورسېږي یا 11 صنف ته ورسېږي بیا ورته پلار مور فشار راوړي نه ته باید ډاکټر شي ته باید نه که پلار ما نه پوښتنه ونه کړي چې ته غواړې څه شی اوسې دا په دې معنا ده چې زه باید د ځان نه پوښتنه ونه کړم چې زما مهارتونه څه شی دي او زه غواړم په آینده کې څه وټاکم هغه نه پوهېږي هغه وخت نه 9 صنف کې به نه پوهېږي 10 صنف کې به نه پوهېږي په کوم وخت کې پوهېږي سمې کې به بعضې داسې یو نفر چې هغه پوه شي دقیقا او کله چې نه پوهېږي ګناه د چا ده د 9 صنف یو شاګرد څو کلن دی 7 کاله مونږ چې دی عادي ژوند لرو صحیح 7 کالونه وروسته مکتب شروع کوو 9 صنف کې ته 14 کلن ځوان یې 14 کلن ځوان په دې نه پوهېږي چې مهارتونه یې څه شی دي 14 کلن ځوان په دې نه پوهېږي چې باید آینده کې څه شی وټاکي ولې نه پوهېږي چون دوی د خپلو مغزو نه ګټه نه اخلي تر ټولو جالبه خبره ده دې د خاطره چې دوی یوټیوب کې زما ستا خپرونه نه اوري دوی په فیسبوک کې زما ستا خپرونې نه اوري دوی کینی ټیک ټاک ته د یوې ځوانې جنۍ نڅا ته ګوري او وروسته د هغې نه خیالونه جوړوي او جنسي ارضا کوي پس سبا ته راپورته کېږي خپل مور و پلار ملامتوي زه داسې ځوانان لرم چې پلار یې هلته ناست دی په بل اتاق کې ټوخېږي تنفسي ستونزه لري د مورې فشار لوړ شوی دی او دی دې اتاق ته راځي ډیټا یې چې دی په کرز فاله کړي او جنسي بد فلمونه ګوري واقعا غیرت همدا دی
پس که ته غواړې چې پوه شې چې ستا جنون په څه شي کې دی باید کار وکړې د راشد خان کیسې ته وګورئ راشد خان په ماشومتوب کې ځي کرکټ ته مور پلار یې وایي چې ته باید ډاکټر شې مکتب ته لاړ شه دا بیا تښتي د مکتب نه زه نه وایم مکتب نه وتښتئ زه فقط د راشد خان جنون ښایم چون پوهېدو چې دی څوک دی هدف یې همدا دی پلار یې ګیر کوي مور یې ګیر کوي چې دا کرکټ ته ځي مکتب سره یې مینه نشته وهي یې دی مکتب پرېږدي خو کرکټ پسې دی چون جنون یې همدا دی زما څومره ځوانان ماته مشخص ویلی شي چې زه دغه هدف لرم او یوازې د هغې هدف لپاره کار کوم موږ د یو هدف لپاره کار نه کوو په مکتب کې مصروفه یو کرکټ کې مصروفه یو لډو کې مصروفه یو دختربازۍ کې مصروفه یو بې ځایه بد اخلاقه فلمونو کې مصروفه یو انسټاګرام کې مصروفه یو ټیک ټاک کې مصروفه یو فیسبوک کې مصروفه یو یوټیوب کې مصروفه یو د ورځې په پای کې وایي ولې پرمختګ نه کوو ولې نه مشوره کیږو ولا خفه یو ژوند خفه دی یا ژوند مو خفه دی پس دا تا پورې اړه لري چې مشخص کې ستا جنون په څه شي کې دی باور وکړئ په کومه ورځ چې زه ونه شم کوی خپلې خپرونې ته حاضر شم او خپل باس وکم یا په کومه ورځ چې زه ونه شم کوی خپلو مریضانو ته خپل خدمات ارایه کم په هغه شپه ماته خوب نه راځي ماته تر ټولو مهمه خبره دوه کرښې دي زه ډاکټر یم باید مریضان وګورم زه ژورنالست یم باید یو نوې خپرونه ولرم خلکو ته یو نوی شی ولرم چې ویې وایم دقیق او دا دوه شی چې نه ماته خوب نه راځي په ځوانان باید داسې مونږ چا سره د ضعیفه مغز د تقویې لپاره مرسته نه کوو مونږ سپین ماموریت جوړو چې یو داسې کلینیک دی چې په هغې کې به مایوسه ډپرس او د ژور خفګان درلودونکو ځوانانو سره خبرې کوو او دوی به په خپلو پښو درو سپین ماموریت داسې یوه پروسه ده چې په میلیونهاو په لکاو هغه ځوانان چې ناهیلي ناامید او لوارو کې دي دوی ته لار ښایي د آنلاین لارې موږ دوی ته سرویس یا کومکونه کوو تر څو وشي کولی خپله لاره پیدا کړي دا زما یوه هیله ده او دا زموږ د ټیم یوه هیله ده چې باید پوره شي ولې پرته د شکه ستاسو مالي مرستو ته اړتیا لرو نو که چیرته غواړئ ناهیلي ځوانان هغوی چې ژور خفګان لري هغوی چې نه پوهېږي په ژوند کې څه وکړي یوه وسیله شئ تر څو هغو ته لاره وښایئ نه دا چې یوازې کومک ورته وکئ د یوې یا دوه ورځو دپاره بلکې داسې ژوند بدل کړئ چې وشي کولی ټول ژوند خوشحاله اوسي او خپل ژوند په خپله جوړ کړي نو کولی شئ را سره په اړیکه شئ البته دا وټساپ شمېره یوازې د هغه چا دپاره ده چې د سپین ماموریت مالی سپورټ یا مالی حمایت کوي ستاسو هر روپۍ موږ ته ارزښت لري مننه